د خلکو خوشحالي ده زما اختر ماله د غم زیر رولینه او اختره تل پر تله اوسي چې د جانان زما نصیب شي دزلنه د اختر په ځکه خوشحالېږم چې مروه رشنا مې کلي ته راځي دیو لاکی کبی چغتی ارمانی مهم دی اختر مهم دی خوشاله هم او تلوسی هم خو نپوهیږم چې د تلوسو او د ارمانونو او د خوشحالۍ دا موسیقي دنیا ته کله راغلې ده. په دغه موسیقۍ کې مختلف قسمه سرونه، مختلف راګونه، مختلف تارونه د پخوانۍ زمانې نه به استادانو زده کول او بیا به خپلو شاګردانو ته خور بیا پکې په دې سرونو او په دې سازونو او په دې طرزونو کې مختلف راګونه او راګنۍ جوړې شوې چې هغه به د وختونو سره سره هغه راګنۍ استعمالېدې په هغې کې به سازونه غږېدل په هغې کې به طرزونه جوړېدل لکه ملهار دی درباري ده په کانګرا ده او په هغې کې ابوګ دی په کې امن دی مالکوس دی داسې مختلف بلا راګ راګنۍ وې بچالي ده نو دې کې دا موسیقي بیا پوهانو په درې حصو کې تقسیمه کړه لکه څه د غرونو موسیقي چې په هغه کې به ډېر تیز وي څه د میدانونو موسیقي وه چې هغې کې به ډېر د قرار د موسیقۍ سارنګي به غږېده چې اوس نن سبا ډېره کم غږېږي خو د ایویټي آرکسټرا چې کومه استعمال شوې ده په هغې کې هم سارنګي به تاسو شارونو د سیندونو د هواګانو په دې بازونو په دې هواګانو کې هم د موسیقۍ سرونه شامل دي. اغه چې نو اغه څنګه نوڅ کړی کوم چې دغه په ذهن ته ورغلی او زه پراته یم او د دې په اړه دې سره د دې په ذهن کې اغه زه او خو د ویلو پندونه راغولې کړی یوه راځي
یقینا چې تاسو په ذهن کې هم دا خبره وي چې کوم وخت کې زمونږ د اے بی سی مشرانو دا فیصله وکړه چې مونږ د خیبر زلمي پښتو زموږ شان دی، مونږ پښتانې یو، په وطن کې ځان قربان دی، چې د اے بی سی چینل تعارفي موسیقي شي. نو په دې باندې کار شروع شو، د جمال صاحب چې دی هغې سره زه شوم او مونږ لاړو. مونږ کافي چې کوم سرونه وو د پښتو د نورو سندرو جوړ کړو، دا هم پکې یو وخت چې کوم وخت کې دا سلیکټ شوه، نو بیا زمونږ یو مشر دی سکندر بیگ هغې نوم دی، هغې دا ما ته یو آیډیا راکړه چې ولې مو د دې موسیقۍ یو آرکسټرا دی یعنی فل فلیجډ آرکسټرا دی جوړ کړي. دې نه مخکې دا کله هم په بل ټی وی باندې نه وه جوړه شوې. زما دا آیډیا حقیقت ته چې زما ډېره خوښه شوه او زه بابي وزیر ته لاړم او هغې سره ما دا فیصله وکړه چې یاره ولې نه په دې باندې سړی کار او هغې هم د دې شي وکت یعنی زما ته وویل چې دا ښه آیډیا ده، په دې باندې کار کول ضروري دي. زمونږ په دې باندې کار شروع کړو او دې نه مخکې چې دا داسو د دې چې کوم آډیو اورېدلی دی او خوښ کړی دی اوس مونږ د دې بیا ویډیو هم جوړه کړه. ما ته امید دی چې ستاسو به دا هم داسې خوښه شي لکه څنګه ستاسو آډیو خوښ شوی. نن د اختر د خوشحالۍ په ډالۍ کې د پخواني طرزونو او د تړونو په بنیاد رفیق شینواری بنیادی طور باندې د فلمی سندرې د کمپوزیشن په وخت یو داسې میلودي کړې وه چې په هغې کې تازونه بنیادی ساده وو لکه ډولکې باجا سارنده وو پکې او په هغې کې د وایلنینو کونترې هم بګېدلې وې. نن د دغه طرز په بنیاد باندې د خیبر د زلمو دپاره په دغه کمپوزیشن او په دغه طرز باندې د سازونو شمېر زیات شوی دی. د هندوانو مذهبي کتابونو په رکوید، یجروید، شاموید او اترویید کې د موسیقۍ د علم خزانې دي. د مرغانو په سندرو او په سیندونو او د چینو په هره چپه کې موسیقي ده. د دنیا په هر ګوټ کې د موسیقۍ پوهان هم شته او په موسیقۍ مین هم. د زرګونو کانو د موسیقۍ د سرونو پرون هم ژوندي او سبا به هم ژوندي.